ما خام له نجيبه سره د مې د چتلو نه ما د بختيار نه پختنه وکړه چې منګه هنرمندان او منګه عام ولس چې یو کنه زکه دا عام ولس چې کوم طاقت لري منګه سره د خپل طاقت نه نیو خبر نو د دې په دې او منګه تاسو هنرمندان یا هغه خلک چې مترا سهريو ترول لوبولې شو نجيبه دا سدا چې دا خبره چې کوم نو دا په دنیا د ټیم کې به اوري د کتون کې چې سمر دین باید چې د ډیر سنجیدګۍ نه کار واخلم تاسو یقین کوي لکه مارغان شو هوا شو هنرمندان شو یو خدای ته پکر خو کې په بندیزونو کې نشره بندولې بل ز چې پټي وي من رازم نو هر یو انسان چې دی اج روزګار استلې راشي نو هغه د خپل تسلی لپاره ټي وي تکینی نو چې موږ سیا یو هغه اوري هغه باید چې ایمانن دمر مخلصه خبرې ځکه چې غلط چاته تربيت نه نه پکار بل ايته سلیبریټي مطلب چې دی بنیادی سلیبریټي مطلب دی چې یو کس ته د زړه نه اومنه چې دا د مخپل دی نو د هغه خپل سړی چې دغه د جبې نه هر ټکی وزي هغه غو لپاره په سر سترګو باندې مثبت خبره مثبت خبره باید چې خامخه او کو بل خبره دادا چې مونږ امزولي خلک ته یا مونږ نزيات پوه یا د مشران دي اغې دې پاره نه راتون کې نسل ذهن جوړول غواړي په دې سمکه باندې بلا مدورا هسي چلويش کال په افغانستان کې او بیا د پولي نپورې په کوزه پښتونخوا کې پاکستان کې شل کال حالات داسې پاتې شو دي چې نسل چې دې را لوي شو زوړ شو مونږ ته د راتلون کې نسل باره کې سوچ پکار دي او اغې دې پاره پټي شیشه باندې کم کس راضي باید چې اغه مثبت خبرې نه ښکار واخلي او اغې دې ذهن کې د انتشار د جبر د نفرت ته خبرې بالکل نه کوي بدل د خبرې ته ختمي کی مینا خالص مینا او ایکي ولار د مونږ سره هغه د علم او د تربيت لار ده تر کومه چې علم تربيت نه شوي کنه نو موږ بم د غرنګ شو تر به مهار یو چې کم خو په مخه کو په مخه کړو هغه خو ته روان دي ته مونږ پام نه چې واقعن زمونږه واقعن نفع په څه کې راو نفع زمونږه په دې کې ده چې امني سولې سره سره نو زمونږ بچي په مکتب ته ځي او چې مکتب ته لاړ شي ناغه با شعوري هغه په خپل خوبت پوي نو د هغه دوکه کول هغه غولول اسان کار بني نو دا خبره ده او اوس هم زو زمونږه خبرونه کې یو لوبه ده یو بازی ده یو گیم ده او هغه در چې موسیقي به تاسو ته تاسو ټیم نن غږی خو ما ور سره لاس یو کړی ما او فواد او موږ موسیقي یو څو دانه خو کړی تاسو به چې دا کوم سند خبر بیا خو لیلا غټلی ده ها او چې فواد دې مشري کړی ده بیا خو هغه ما سره ټګی کړی ما فواد ته دا غږی په دوی چې کدی دوړ پاسان وي کنه بیا تاسو جرمانه استه کنه دا مې اختار ور کړی چې بیا غلطو ها نو اوله موسیقي ظفر استاد ستا خو به زخ وخښ تو خو ما سره نو خار ته پرخ دی استا مینا بازاری د کلب یو کلنی دروغ وای او کنه نه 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 کوه رولانه کوان سو کرایم دی جرم دی اے دا چپ شو اردو چینل باندې اردو گانے کې دا جرم کې نظر تر دا بین گئی شیر غډر غ اوس بل موسیقي دی زبردست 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 بس یار غډر په لوبه کې اول نه یې سندره خو بیل دا را شپ کوسو کدا جرګو خبر ناشي اها یا را شپ کوسو کدا جرګو خبر ناشي ٹھیک ته همدا غره دا پاسه صحیح پاسه صحیح نو تا خو چې لیلا مې وګټکم نه نو لیلا ما اخر کې تو ګوره ټول ټول بلې لا ته یادې ها بل وسې دام لیلا ته یاد وخه ما دې کس ته ونه وي زه پر استاد راګین نو به ما ته یوم نه راځي بالکل دا سی برابر تاویګ را تاویګ کا د
دلانه وشي وا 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 زلپ دې مس مورواني وشي وا وا بل بل موسیقي دا آرام وکړه لالا ماستر صاحب کمپوزیشن دې بالکل آو تشه راځي خو پجبو نه راځي واه واه ملم دې ملم دې دا فار ملم دې بل موسیقي دا دې څه چکر کو یار دا ریا ده کو استاد جی اها کومار استر ګرا واړو وا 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 کې دې جواب ورکړ کې غواړم چې دما واخلې دما اترنیز دی وا وا وا